راشه په کوڅو کې د جرګو خبرې نشي، راشه په کوڅو کې د جرګو خبرې نشي، چرته چې په مونږ کې د پردو خبرې نشي. راشه په کوڅو کې د جرګو خبرې نشي، چرته چې په مونږ کې د پردو خبرې نشي. ډېر شپو له راشه چې له یو بل نه خبر شو، ډېر شپو له راشه چې له یو بل نه خبر شو. یاره په یو شپه د ټولو شپو خبرې نشي. ډېر شپو له راشه چې له یو بل نه خبر شو، یاره په یو شپه د ټولو شپو خبرې نشي. وایم له ځان سره چې دا به ورته وایم، وایم له ځان سره چې دا به ورته وایم. را چې شي اشنا په حوصلو خبرې نشي. وایم له ځان سره چې دا به ورته وایم، را چې شي اشنا په حوصلو خبرې نشي. زه او ته چې وینو له ورایه سره پوه شو، زه او ته چې وینو له ورایه سره پوه شو. چا وایي چې په سترګو کې د زړو خبرې نشي. زه او ته چې وینو له ورایه سره پوه شو، چا وایي چې په سترګو کې د زړو خبرې نشي. یاره ستا د هجر اوږدو شپو شوګیره کړی یم، یاره ستا د هجر اوږدو شپو شوګیره کړی یم. ګوره چې اوس په اسویلو خبرې نشي. یاره ستا د هجر اوږدو شپو شوګیره کړی یم، ګوره چې اوس په اسویلو خبرې نشي. خدای خبر خاطره زه بیا چرته ته بیا چرته، خدای خبر خاطره زه بیا چرته ته بیا چرته. پرېږده اوس په تلو کې د راتلو خبرې نشي. خدای خبر خاطره زه بیا چرته ته بیا چرته. پرېږده اوس په تلو کې د راتلو خبرې نشي. دستا چې نه وینم دا تورې سترګې، دستا چې نه وینم دا تورې سترګې، په کار مې نه دي دا راپورې سترګې. دستا چې نه وینم دا تورې سترګې، په کار مې نه دي دا راپورې سترګې. زه به یې د بل سترګو ته پورته نه کړم، زه به یې د بل سترګو ته پورته نه کړم. دستا په پل مې دي نسکورې سترګې، زه به یې د بل سترګو ته پورته نه کړم. دستا په پل مې دي نسکورې سترګې. ساقي دستا پیمانه څه کوم، ساقي دستا پیمانه څه کوم، چې د اشنا مې دي مې خوارې سترګې. ساقي دستا پیمانه څه کوم، چې د اشنا مې دي مې خوارې سترګې. خاطره ژاړه له هجرانه سره، خاطره ژاړه له هجرانه سره، په تصور کې خو یې ګورې سترګې. خاطره ژاړه له هجرانه سره، په تصور کې خو یې ګورې سترګې. درپسې لکه مجنون غوندې ګرځم په بیابان، درپسې لکه مجنون غوندې ګرځم په بیابان. درپسې وایم په خوله لیلا لیلا سیرې ګریوان، درپسې لکه مجنون غوندې ګرځم په بیابان. درپسې وایم په خوله لیلا لیلا سیرې ګریوان. درپسې نشوم خبر زه د وصال له خوشحالۍ نه چرې، نشوم خبر زه د وصال له خوشحالۍ نه چرې. لکه وحشي کړم غمونو د هجران، درپسې نه دې اشنا یم نه چې بیا راته اشنا ووایې، نه دې اشنا یم نه چې بیا راته اشنا ووایې. پروا مې نشته دې پتا نه کړم خفګان، درپسې چې ته بیا نه وایې په ما چې ته شهیدانه یې ته، چې ته بیا نه وایې په ما چې ته شهیدانه یې ته. که د کمرو مې گزار نه کړو خپل ځان، درپسې چې ته بیا نه وایې په ما چې ته شهیدانه یې ته. که د کمرو مې گزار نه کړو خپل ځان، درپسې په حال خبر شه چې نږدې رانه شي خواله زما، په حال خبر شه چې نږدې رانه شي خواله زما. چړې په لاس ګرځي خاطره رقیبان، درپسې په حال خبر شه چې نږدې رانه شي خواله زما. چړې په لاس ګرځي خاطره رقیبان، درپسې لکه مجنون غوندې ګرځم په بیابان. درپسې وایم په خوله لیلا لیلا سرې ګریوان. درپسې دستا په سترګو کې وسه پاتې شي، دستا په سترګو کې وسه پاتې شي. رقیب یار کمې په خوله پاتې شي، دستا په سترګو کې وسه پاتې شي. رقیب یار کمې په خوله پاتې شي. ستړی مزدور سحر وختي پاسېږي، ستړی مزدور سحر وختي پاسېږي. په شوګیرو مین اود پاتې شي، ستړی مزدور سحر وختي پاسېږي. په شوګیرو مین اود پاتې شي. یو ځل نیخ په دې لار تیر شه آشنا، یو ځل نیخ په دې لار تیر شه آشنا. چې دې کاږه واږه کاته پاتې شي. افسوس چې ستا په خیال کې سخت کارمه، افسوس چې ستا په خیال کې سخت کارمه. دغه ارمان به مې په زړه پاتې شي، افسوس چې ستا په خیال کې سخت کارمه. دغه ارمان به مې په زړه پاتې شي. وستا یې ډېر د یار تراخه خاطره، وستا یې ډېر د یار تراخه خاطره. چې په کتاب کې د خواږه پاتې شي، وستا یې ډېر د یار تراخه خاطره. چې په کتاب کې د خواږه پاتې شي. دستا په سترګو کې وسه پاتې شي. رقیب یار کمې په خوله پاتې شي. وسلام مینه والو، چرته مې خوشحاله آباد اوسې. خپل ځان خیال ساتئ. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.